بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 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 خلق د پاره د ډیرو ګرمزه بو د پاره ګوره په کال کې یو اختر او دوه اختر موږ هر همیش الله پاک الله رب العزت موږ څلور اختر دغه کړي هر جمعه دا زموږ د پاره اختر نو دا زموږ د پاره چې د مسلمانانو او د یو کلمی رونه او دغه ټول په دغه مسلمانانو په دغه کړه چې په بل مذهب کې شکر دی تام در رب له شکر دی چې دا په بل مذهب کې نن جمعه کې ناست ما مختصر دی هم دی روجما دی خو تاسو به سر و چیرې دا خور دی او کیسه نن دی جمعه کې ناس هم ناس می دی دغه ته قتل چې مونږه اکثر دی مولا د مولا نن د تنخوا ورځ وا یو جمعه کې می جمع وا جمع می کوله نغه تنخوا ورځ به نغه د پاره چانده چالو وا نو ما څه سوچ کوم مالیر مالګدی وخت کې دا چې ته یا چې ته چا سنگر را وسته د بیګاوړو نه کوله اچار لای چا په څه کوم مالدا کې چا سنگر را وسته یا چا ډم را وسته یا چا دې ای جلاګان می یا دې یو بل می پالوې چاګه د سناسو هغه بیان کولې یا هغه غانا ویل یا غړا کولې نو څونه خلک پروته د جیبون نه بدا پیسې وي ورشیندلې بای څونه روپۍ به شیندلې داګه د پاره ستنې مشو د ورتل ولی غړم ته په هغه مونږ ته ښکاری کم مونږ ته چې د دین لار خي کم مونږ ته چې د انسانیت لار خي کم مونږ ته د الله او د رسول لار خي دا دنیا خو پانی دنیا ده روانه ده دا دنیا روانه ده یا نن مرګ یا سبا مرګ دا یو فلم دی دا دی ورځ د 13 شوله ان دا دې مجموعه ده کښې ګنټه پسې الله سپنټه پسې بانګ ځانو شي دې مجموعه کې به سم نه د دې دنیا او د دې زندګۍ دا مثال دی لکه دا اوس دا دا در تخان ډک شو دا در تخان به خالی شي نو دا نو د هغه دنیا د پاره سوکي او هغه دنیا د پاره دا هغه مولیان او هغه خلک زمونږ بچو ته زمونږ د سکارونه کوي لکه نکاح نکاح زمونږ له تړلي صحیح شو د اسلام کې زمونږ جنازي کوي صحیح شو هغه یو نیم مولا موږ به پکې خبرې کړي هغه چې کوم مولا چې کوم یو سړی د پیسې دپاره د کورسۍ دپاره الله دې تباه او برباد کړي روژه ماتې په خاطر دا نور مولیان چې کوم دي د هغوی دپاره لکه دا هسې ما سوچ لکه خپل ځان تاسو دې دغه کې سوچ وکړه دا زما لکه زه په یو خپل یو سوچ مې وکړه اول ما اول زه داسې ګناهګار یم اول زه که چېرته میپل ته لاړ شم اول د مشبیني کوم دا کوم هغه کوم خو دغه طرف ته زما ذهنی دغه طرف ته زما سوچ دی په دې طرف ته سوچ وکړئ دا زمونږ روژه ماتی دغه دی انشاءالله او داسې به بار هر زه شم او تاسو مونږ یاد ساتئ مونږ به تاسو یاد ساتو وړو را وړو ذکر وجه ده ګډ وډ شو تا تاسو مونږ به تاسو یاد ساتو تاسو مونږ یاد ساتئ الله هم تل خوشحاله اوباد لره ژوندي اوسئ بریالي اوسئ اباد اوسئ مننه وسلام.